بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې یوه هفته مخکې په بانې جنیخیل خوره شي چې کوم د میږه بېګناه بچون شهیدون کړل او پان آباد چې کوم ورته موجوده د میږ مشرون وي ځوانون وي هغې حکومت نه دا مطالبه وکړله چې ورته موجوده کوم کارنل دی په دا د اف آی آر کړ شي او ورسره میږ په خپل علاقه په خپله خوره شي مستقل امن غواړي دغې خالي دغې معمولي مطالبې چې دا میږ دا څوک ولا د امن مطالبې کوي او نن دا ریاست د میږ دا پرامن او دا چې کومې ډېرې په آیین په قانون چې دننه د میږ مطالبې دي د میږ سره د نشه ژوند او په خپله خوره باندې میږ ته امن ورکوي چې ورته کومه درنه شریدو د یوې هفتې د راسې نن په ډي خان شه د ملګریو یو میټینګ وشه دغه د پوره چې کوم اسلام آباد ته هغې د پیدل مارچ یا د درن اعلان کړی دی میږو د هغې مکمل د حمایت اعلان کړی دی او ورسره د درن د پوره باقاعده میږ د فاینانس او د ګاډۍ د ملګریو باقاعده کمیټې هم جوړې کړلې او ورسره میږ څو کسان ملګریو باقاعده چې کومه ورا درنه شریدو نوستادو دښتو باقاعده څو ذمهور ملګري هم وردرمي چې کومه د جنیخیل چې کومه کمیټې دو چې څه قسم فیصله وکړي ها انشاءالله د ټانک د ډي خان د وزیرستان چې کومې نورې ضلعې څومره پښتون دي څومره مظلوم قومونه دي ها دغه ته موږ خواست کوي چې هغې کومه فیصله ده ها موږ هغې فیصلې پیره حمایت هم کوي او ورسره ټول قوم ته دا خواست دی چې دا د اتفاق ورځ ده دا د کوم غام دی دا د موږ د هر مشر د زون غام دی دغه د پوره ټول ته دا خواست دی چې کله د اعلان وکړي چې په کور شه نر سړی پوتی نه شي که ګاډي نه وي په پښو ځي چې د پښو لار نه وي په هر صورت انشاءالله موږ هغې ته ځون رسوي او موږ د دې اعلان منتظر یي دولت باقاعده چې کوم ملګري ګرځي دغې چې کوم د ډي خان کوم خال دی دغه ته خواست دی چې دغه سره فاینانس او د ګاډۍ هر قسم چې د څه قسم سول هم د کوي توس د دغې هر سول زوی ته ورسوي نرمیش دا ملګري باقاعده ځنې وردرمي جنیخیل ته او ورسره چې کومه کمیټې د ورسره مشوره کوي مخکې چې کوم عمل ته کړي او د میږ له عمل وي مهرباني